د وزیر اعلی محمود خان سره د ګرند هیلت الائنس وفد ملاقات د شپږ څلوېښت ورځو هړتال نه پس ګرند هیلت الائنس د هړتال ختمولو اعلان وزیر اعلی محمود خان طبي عملې مسایل حل کولو لپاره د وزیرانو کمیټي جوړه کړې وایي د ګرند هیلت الائنس مسلې به د کمیټې سفارشاتو په بنیاد کولی شي هیلت ورکرز دې د صحت بهترین سهولیات ورکولو لپاره د حکومت مرسته وکړي پاکستان په شمولګر د نړۍ کې د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د زیږون ورځ نن مذهبي جوش ولولې عقیدت او احترام سره لمانځلی شي اسلام آباد کې چراغونه لګولې شوي ټول ملک د میلاد محفلونه سرخار اسلام آباد راولپنډي کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د زیږون ورځ لمانځلو لپاره تیاریانې هم عروج د سرکار دو عالم صلی الله علیه و علیه وسلم د زیږون ورځ لمانځلو لپاره د خاص دستور او اهتمام ذکر و نعت محفلونو تابع میں نے مدینہ کی ریاست کی باتیں الیکشن کے بعد شروع کی جب الیکشن جیت گیا کیونکہ دیکھیں میرا یہ ایمان ہے اگر ایک انسان نے عظیم انسان بننا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل بنا وزیر اعظم عمران خان وای د مدینی ریاست خبره کول زما د ذاتی زندگی تجربه را پاکستان به د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د مدینی ریاست په ماډل جوړولې شي پاکستان کې خلک خیرات ډیر او ټیکس کم ورکوي هر پاکستانی وګړلا د پاکستان ترقی لپاره سوچ پکار دی د پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د ولادت په مناسبت تابع شوی دستوري تا وزیر اعظم وینا صدر ڈاکٹر عارف علوی لخوا کام ته د عید میلاد النبی په موقع مبارکي خپل پیغام کې وایي حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د بهترین نظام و نسق په ذریعہ پزمکا فلاحی او مثالی معاشره جوړه کړې د پاکستان حکومت د مدنی ریاست د اصول په بنیاد فلاحی ریاست جوړول لپاره کوششونه کوي اسلامی ریاست جوړول لپاره د محمد مصطفی صلی الله علیه و علیه وسلم د مدینه پر ریاست باندې کار کوي عمران خان اس صبح کی بات کرتا ہے ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے ملیشیا کی بات نہیں کرتا سنگاپور کی بات نہیں کرتا یورپ کی ترقی کی بات نہیں کرتا امریکہ کی روشنیوں کی بات نہیں کرتا ریاست مدینہ کی بات کرتا رحمت للعالمین کانفرنس تا د مذهبی چارو وزیر وای د مدینی ریاست جوړولو واغاز شوه نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم دنیا ته د اعلی اخلاق او تکمیل لپاره را لېږلی شوه د خوک پیغمبر اعتلا اتنات نه بغیر ژوند نشي پوره کېدی رسول پاک په تعلیمات او عمل کولو سره هر انسان کامیابی موندی شي سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا انسانیت لپاره رحمت پیغام دے پا قرآن مجید و سیرت طیبہ عمل کول سره په دنیا و آخرت کی کامیابی ترلاسه کی دیشی دا نون لیگ صدر شہباز شریف د عید میلاد النبی په موقع پیغام وای دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ژوند زموږ لپاره یو کامل نمونه ده د عید میلاد النبی په موقع هم بھارت لخوا مقبوضه کشمیر په اجتماعاتو او جلوسونو پابندی پاکستان خارج دفتر لخوا مقبوضه کشمیر د بھارتی پابندو سخت مذمت وای بھارت د مقبوضه کشمیر د کرفیو لری کولو سره دا مولس ژوند بحال کړي پیښور ښار کې هم د عید میلاد النبی په مناسبت سره د جلوسونو تابعا میلاد شوک صدر ګلبرګ او اشنغرې کې د سرکار دو عالم حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم زیږون ورځ په مناسبت جلسې او تقریبات هر طرف ته د حمد و ثنا او رڼاګانې وزیر اعلی محمود خان د دولسم ربیع الاول په مناسبت خپل پیغام کې وایي د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم د زیږون د خوشاله اظهار د هغوی د مینې د پوخوالي مظهر دی چې چا هم د ختم نبوت عقیدې چیړلو ناوړه کوشش کړی ذلت او رسوایی مقدر جوړ شوی خیبر پختونخوا او پاکستان د عوامو تر څنګ ټول امت مسلمه ته دولسم ربیع الاول مبارکي
دانولیک تایات قائد میاں محمد نواز شریف بار ملتا تک دلم لیٹ خار نواز شریف ناما دیسیل نا نو بطو لوجه دا فلائٹ لیٹ شوے نواز شریف نن دا علاج دا پار لندن تروانے دو خارج وزیر شاہ محمود قریشی وائے حکومت دا نواز شریف باہر دا بطلو کے حس ہنڈ دے پیدا کرے دا پخوانی وزیراعظم نواز شریف ضرور سیعت لپارا دعا کو دا نواز شریف حالت تشویشناک دے منگوارد چی نواز شریف سیعتیاب راشی و سیاست شروع کری قبل آول شکایت لری نواغا دے ہم دخپ پلار آصف علی زرداری بیمارے کلک ثبوت ورکڑی نواز شریف تا بہترین طبی سہولتنا ورکڑی شوی عمران خان دے مدنی ریاست پنوم سیاست کول بند کړی چې د کم ملک وزیر اعظم دروغ وایي وعده خلافی کوي امانت کې خیانت کوي هغه چارې هم د مدنی ریاست نشي جوړولې نون لیگی ترجمان مریم اورنگزیب په وزیر اعظم تنقید وایي خبرې د مدنی ریاست کوي ولې سیاسي مخالفین یې د سزای موت په چکو کې قید کړی دي د جی وائی مشر مولانا فضل الرحمان وائی حکومت بہر حال کی کور دزی نوی ٹاکن ویلان پورے بے احتجاج تحریک دوامدار بھی ربر اسٹیپ او انگوٹا چاپ پارلیمنٹ نہ منو وزیراعظم پر جاری طریقے سرا پکام مسلط شوے ہاگا تا دنور اقتدار حق نشتہ د جی وائی آزادی مارچ اسلام آباد کے پے اولسم مورز ہم موجود جی وائی آزادی مارچ کے بلوی کچ کارکنانو د ملک مختلف برخونا پرون بیا تک کھڑے عید میلاد النبی په مناسبت آزادی مارچ کے دستورو تابیا لوی علماء کرام الاخوا د محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا میلاد رنا مارچ کے پخوب پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د درود و سلام لے گلو روح پرور منظرنا حکومت په غواره حکمت عملی نو لیگ او پیپلز پارٹی درنی نام بیل کړی دی حکومت نواز شریف ته اجازت ورکړي دا بهر تلو کې نائب او داخله وزارت د کاغذونو مسله ده ریلوی وفاقی وزیر شیخ رشید پنجی کې د میلاد دستوري ته خطاب د مولانا مطالبه ناقابل قبول دي د مارچ ابتدا هم غلطه وا او انتها به هم غلطه وي د وزیراعظم عمران خان لخوا په سټیزن پورټل د اولس شکایت سنجیده نه اخیستونکي افسرانو خلاف د کاروایی کولو فیصله وزیراعظم هاوس نه جاري اعلامیه کې ویلي شوي چې د کاروایی لپاره مختلفو محکمو پنځه تنې کمیټې جوړه کړې شوې د کمې مشري بچي د شلم ګریډ آفیسر یا جوائنټ سیکرټري کوي بلوچستان یونیورسٹی کے طالب علمان لپارا یونیفارم لازمی یکم مارچ کال بزر اشلم نہ بغیر با یونیفارم سوک ہم یونیورسٹی کے داخلے تا نشی پری خودے دا بلوچستان یونیورسٹی رجسٹرار لخوان نوٹیفیکیشن جاری ذریعے وائی فیصلہ بلوچستان یونیورسٹی کے دا غیر متعلقہ خلق و داخلہ بندول و بلپار رشبیرا صبح خیبر پختونخوا کے د نوی دور آغاز پختونخوا سرکار پیښور کې نیشنل گیمز پرانستا نیشنل گیمز پرانستې په وخت رنگارنگ تقریب افتتاح د پیښور قیوم سټیډیم کې د وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې شوی د مختلفو لوبو لپاره په لوی کچه انتظامات سیکیورټي سخت ګامونه هم پورته قومی اسمبلی ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری وائے زما خلاف دادم اعتماد دا تحریک بہ ہمہ حال وی کم چ سینٹ چیئرمین صادق سنجرانی خلاف راوڑل شو اسلام آباد کے احتجاج د خلق و آئینی حق دے حکومت ورسرا مکمل امرست کوي منگواڑ چ احتجاج زر ختم شی نواز شریف را سختی ناروغی لوجی ریلیف ملاو شوے آصف زرداری کا دا ناروغی لوجی ریلیف خواڑی نو عدالت سر دی رجوع کری ټول ملک د ټماټرو په قیمت کې بے دریغه اضافه یو کیلو قیمت 200 نه 300 ته رسیدلې پرایس کنټرول کمیټې د ټماټرو قیمت قابو کولو کې ناکامه په نظر راځي عام ولس د ټماټرو د ډبل ریډ سنچری نه سخت پریشانه
مقبوضہ کشمیر کے رہن جبر و کرفیو بکم سلور روزنہ جاری وعدے کے رہن زواکنوں تازہ تشدد لوجے گنش میں کشمیری زوانان جوبل کور پکور تالاشی سلسلہ ہم روانہ یری لوجے وگڑی کورون کے محصول دوبو و خوراک کا کمے نڑیوار اور ولی رہن جبر منکول کے ناکام د دبئی پر شمول متحدہ عرب امارات مختلف ریاستوں کے تیز ہواگان سرا تیز باران سلسلہ دبئی ٹول نلوی شاپنگ مال دبئی شاپنگ مال کے ہم د باران اوبو داخلی شوی باران و طوفان لوجی رسکلون نتا ہم وقت نوڑان دے چوٹی ورکڑے شوی پا دبئی ائرپورٹ دا پروازون شیڈیول ہم متاثرہ موسمیات و محکمہ وائی دا بارانون دا سلسلہ با دری ورز پوری جاری بھی ترک صدر رجب طیب اردوان او دهغه روسی هم منصب ولادی میر پیوتن پر ټلیفون خبری کړي شمال مشرقی شام په تازه ترین صورتحال خبری اترې ترکی او روس په شمال مشرقی شام کې فوجی اډو جوړولو معاهده باندې عمل درآمد عزم اظهار د عراق خارونو بغداد او بصره کې احتجاجي مظاهرې دوامداري سکیورټي فورسز لخوا مظاهرینو خلاف کاروایی نتیجه کې و مظاهرین مړه په ګڼ شمېر ژوبل مظاهرشان د حکومت نه د بېروزګارۍ ختمولو مطالبه کوي د آسٹریلیا کوئینزلینڈ ریاست کې تیرو دریو ورځونه لګېدلی اور له وجې درې کسان مړه ګڼ شمېر ژوبل اور له وجې یو سل پنځوس نه زیاتې ودانۍ هم سوځېدلي دیارلس سوه نه زیات کسان د اور بندولو کې مصروف آسٹریلیا وزیر اعظم سکاٹ موریسن وینا چین سره به هغه صورت کې معاهده کېږي چې دا دغه معاهدې امریکي ګټې لپاره غوره وي امریکي صدر وینا وایي د مذاکراتو او توقعاتو برخلاف دواړو ملکونو تجارت په سستۍ روان دی د انګلینډ او نیوزیلینډ ترمنځ د پنځه ټی ټوینټي میچونو آخري میچ د برابر کېدو نه پس سوپر اوور کې انګلینډ په نوم د میچ آخري اوور کې انګلینډ ته ګټې لپاره شپاړس رنز پاتې وو کوم چې جارډن په آخري بال چکه لګولو سره برابر کړې سوپر اوور کې د انګلینډ اوولس رنزونو په جواب کې کی وی ټیم اته رنزونه جوړ کړي د کامی کری کی ٹیم او آسٹریلیا ترمنځ درې ورځنی ټور میچ سبا نه شروع کیږي میچ نه وړاندې کامی کری ټیم لوبغاړو د پرت گراؤنڈ کې ٹریننگ کړي لوبغاړو د فزیکل ٹریننگ نه پس د بالنگ او بیٹنگ پریکټس هم کړي پاکستان او آسٹریلیا ترمنځ ٹیسٹ سیریز نو په 28 نومبر شروع کیږي د کامی ټیم لوبغاړی احمد شہزاد وایي د خپلې ناکامۍ ذمہوار پخپل یم د خپلې ناکامۍ ذمہوار بل څوک نشم ګرځولی ما ته چانس راکړی شوی خو ما ترې فایده نه ترلاسه کړی په دوه کالو کې چې ما څومره محنت کړی دومره مې ټول کیریر کې هم نه و کړی پاکستان نمبر ون ماہور شہزاد پاکستان انٹرنیشنل سیریز بیڈمنٹن سیریز کے ایرانی ٹاپ آغا ہی جیتا شکست ورکڑے ماہور شہزاد دڑنبے ٹیسٹ پہ یوشت پنزلس پوائنٹ انہوں پخپل نمکڑو ولد ویم ایرانی لوبغاڑی کم بیک اکڑو ماہور فائنل راؤنڈ پر شمول شپارلس یوشت پوائنٹ انہوں پخپل نمکڑی د کامی کرکټ ټیم پخوانی سرفراز احمد لخوا په کپتان بابر اعظم د تنقید کول نه ډډه وایي د هغه لپاره نیک خواهشات لرم امید دی چې پاکستان ټیم به د آسٹریلیا خلاف ټیسټ سیریز کې د غوره لوبې مظاهره وکړي آسٹریلیا په میدان کامی ټیم ته یو لوی چیلنج مخه کړی او پخوانی کپتان او مشهور کمنټیټر رمیز راجا وایي پاکستان کرکټ ټیم کې غلطو نه زده کړه کولو صلاحیت نشته چې کله هم کوم ټیم میچ بایلي د خپلو غلطو نه زده کړه کولو سره د په راتلونکي میچ کې ښه کارکردګۍ کوشش کوي کامی ټیم ورځ په ورځ د زوال په لور روان دی د دې فکر کول پکار دي